د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي توماس ټویست د جاپان د سولې بنسټ ساساکاوا سره د افغانستان په تړاو خبرې کړې. نوموړي په خپل اکس پاڼه لیکلي چې د دې بنسټ له مشر اتسوشي سونامي سره په دې خبرو کې له افغانانو سره د جاپان او یاد بنسټ له همکارۍ او دوامدارې ښکېلتیا ستاینه کړې. د ویست په وینا دواړو لوریو په دې ناسته کې په افغانستان کې د سولې او دوامداره معیشت په برخه کې د ساساکاوا بنسټ پر ژمنتیا هم خبرې کړې. خوښیم چې تېر ورځ مې د ساساکاوا د سولې د بنسټ له رئیس ډاکټر اتسوشي سونامي سره وکتل. موږ د سولې او دوامداره معیشت په برخه کې د دې بنسټ په ژمنتیا خبرې وکړې. ما له افغانانو څخه د ملاتړ لپاره د جاپان د دوامداره ښکېلتیا ستاینه وکړه. د چارو یو شمېر شنونکي په تېرو شلو کلونو کې د بیا رغونې تر څنګ د سولې او ثبات د ټینګښت په برخه کې د جاپان رول مثبت ګڼي، خو ټینګار لري چې دغه هڅې باید د افغانستان په کورنیو چارو کې له لاسوهنې ماورا ترسره شي. کشور جاپان که از جمله کشورهای پیشرفته و با اقتصاد جهان است، درباره صلح و ثبات دائمی در افغانستان کارایی را انجام بدن مورد استقبال مردم افغانستان قرار میگیره. وقت د اسلامي مرحله رسیدو وروسته د نړۍ ګڼو هیوادونو او نړیوالو بنسټونو له اړمنو افغانانو سره په بېلابېلو برخو کې بېلاعوضه مرستې کړي چې جاپان یو له هغو دی. خو د اقتصادي چارو شنونکي که څه هم د ورته بنسټونو دغه ډول مرستې په اوسنیو شرایطو کې ګټورې ګڼي، خو ټینګار لري چې دغه مرستې باید تر ډېره پر پراختیایي پروژو ولګول شي. زه فکر کوم که چېرته نړۍ افغانستان سره کومک کوي یا مرسته کوي، هغه مرستې هم اقتصادي اوسي هم بشر دوستانه اوسي، تر څو چې موږ اوس کولای توسعې او انکشافي پروژې پیل کړو او خلکو ته زمینه د کار او اشتغال برابر سي. په څنګ د دې حکومت هم مسؤلیت لري چې ځینې پروژې اولي کړي تر څو خلکو ته زمینه د کار پیدا سي. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې هم د کورنیو چارو سرپرست سراجالدین حقانی د یاد بنسټ اړوند پلاوي سره په لیدنه کې هیواد ته د ورته بنسټونو راتګ مثبت ګام بللی و او هیله یې ښودلې وه چې ورته بنسټونه وکولی شي نړۍ ته د افغانستان د واقع بینانه انځور په وړاندې کولو کې مثبت رول ولوبوي.